نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یہ حدیث تھی سلاسون درے کسان دی لا یکلمہم اللہ ولا یزکیہم یوم القیامہ درے کسان دی خدای با سر دا قیامت پر درحم خبری نکے گورے خدا درے کسان دی لا یکلم اللہ یوم القیامہ قیامت پر رضب اللہ دا فضل و دا کرم و دا رحم خبری نکے التا خلق رحم دا محتاج دی ولا یزکیہم یوم القیامہ قیامت پر رضب خدای دا گنان پاک نکی درے کسان سوک دی یو شیخ انزانن کہ دی بڑا دے بیام دینا کہ زوان لام گنا زوان لام نانے چی زیرا جائے زدہ اغلام گنانا خوچی بڑا شوی ظالمہ نتولی زینا کہ دستر گو کئی سوک کہ دا اندام نشی کولے بڑا گان دستر گو زینا کہ دا غوک زینا کہ دا جب زینا کہ تو خو بڑای بس کانا خدایتا ہو رہا بس زوانی کرے اور سوک لکنا زوارے کرے خپلا زوانی غر ککلا دا اللہ عبادت تے انہوں کا نیک بخت تا اس کو جمعات تا خجر تصبیر آوالا کرنا بس سکینا سکینا چالا گٹے بس اس دے بچی دا اللہ گٹی بس لونہ دے وعدہ کڑی دے اگا زمانے پیشا اگا پیشا زامنو دے ودونہ کڑی دا اللہ گٹی لے گٹی اقبل کار بکر وہ خجر جمعات تا اس اللہ آیات کا تصبیر آوالا ذکر ہو کا بس بس کا اجرہ دے اس پریدہ وہ سب وہ سمتا پہ اجرہ کے ناستے او دو بالخت رتم سر تا پراتری او دری تا لنگی تا پراتی دی او پخپلو نو کلانو ہم سایگانو سم ظلمونا کے او ظلمونا مکو بستے سباب لو قبر کروان اس نے خودی تا مخکن ایک بختا بلو اس قبر لروان اس پریر و دار سو دا از عرض دی پریر گوری کفال جو والی قسم پا خودی کدی بچو دل وجود پاک دو دیر غٹ غٹ خلق میولی دل نمدتا نالم دیر غٹ غٹ خلق نمدتا نالم چکل دا سی بیمارے اوال چی اغا بے ہوش پراتے دی قسم پا خودے قسم میں دا جماعت کیو قولو چی دا اغوی اندامون دا متیازو نبیا نرسانو او نوکرانو پا کلی بچوون وسوو لگوتیم ندی ورس اسی نمون اورا مانے ماخلے بدا خبر اسپکا خبر مسلمان با پردا چی مسلمان بی زدی بنے اسپتال کی بروتی ویدہ کورتا بوزنا پیسی ورکی نرسان اللہ تاسوی خدمت کوئے اغب دب اسپتال عملا غریبانان اغیب بچا سکی اغیب الاندامون پاکی او کور کی ولی بیان او کرسا تلی راشد آمور خدمت میں کوا اخپل لور اخپل لور انگور بوتن نزدیکی او اغیب آبال مزدور سا تلی راشد رضی سپی کوا ام مزدور اللہ سپی کی اخپل زوی بوتن نزدیکی گینا بس دیکھنے دونہ دے دغت بچو لو گٹلا نور قبلی تا مخ کنے بختا تس بیل آس کے والا قرآن روالا ذکر ہو کا اللہ تلک ذا نیز دے گا شیخون زانین نو یہ بڑا او بیام زنا کے او زنا یوازی دا اندام ندا دستر گو دخلی دا جبے او دستر گو دا طول زنا پدے کے مبتلا دے یو دا قش بل سوک دے ملکن جبارون بادشاہ کبرجن کبرجن بادشاہ تو بادشاہ سر قبر والے کے تو خلق و بادشاہ مقرق رہے جیزی پیدا ہے اللہ جس پہ جیزی خلق و خوصی دعا دے تو بادشاہ جیزی داد کی پیدا کا کبر مکہ ولوی مکہ وا دا فارس دا علاقین استازی را لدہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ خوالا حضرت عمر فاروق امیر المومنین امیر المومنین او دا سی بادشاہ ہو چی فارس سو دا باد دا چی دیبا مدینہ کی علاقی دنو فارس بہت سرال تلقی دن خلق دوم لے رہے دن دباو دے خلق اچراغ لغیوی چی دا با پلوی محل کی پروتی او دا دخو بلوی پروٹو کولی دن با پولیس او پوچ باتی گیر چا پیرے لکسین کی دا بوی بادشاہان دن او دن خو با وینزے او غلامان گیر چا پیرے تاوی دخو بنگلی او تاجونا چولی ولی عمر دے رضی اللہ تعالی عنہ دیتا خوبا رسیدے لمڈے ارگرانی جس انگرال چاہیں تپوسو کامیر المومنین عمر بکم دے اگونو اے آغا محامخ جی پروت تے آغا عمر دے چھے ورلل اللہ اکبر نو پہ یو سوری پہ خورو دا پاسا پروتو پہ خورو اوہو من خوی چھے تا امیر المومنین عمرے وی دا مسلمانانو خادم عمرے مو من خدا خیالو چی تا تا با سمر پروٹوکول بای او تا تا با سوکسنگ رسیگی پا خورو پروت سادر دا خورو وجود دا خورو نو بسترم نیشتا سادر نیشتا دان دلان دیوا چی عمر اسم دے خوری لبلا روان دے نو بای پی پروت امیر المومنین شمسو شو تجلو
پدې خوره لاسه بل او دروازه نه پکې اوس خو سره پلان دې خوره پرته ده بیا به یا لاندې خوري برابم خوري خې طرف تم خورو ګس طرف تم خورا یو خام د خوري دیوال بل خام د خوري دیوال بره د خوري چت لاندې د خوري فرش ایمان دې دې عجزی دې تا غلام سره ما وی خپل مبارک پیغمبر لیدلې دې صلی الله علیه وسلم دا غن لوی شخصیت بل نو بعد از خدا بزرگ توی قصه مختصر لا يمكن الصنا كما کا چه صح صفت ته حق دے دنه شب ویلے خود مرایم کہ اللہ نہ لا نے باقی در رول مخلوق کا مرتبہ چتا دا لیکن ما خپل محبوب لی دلے دے چه غلامان سره یو ذکر کرے ما خپل محبوب لی دلے دے چه غلام او نوکر با په اوخ سور رسول الله مبارک پڑھنی ولے ما خپل محبوب پیغمبر لیدلې خپل محبوب پیغمبر چې کور کې بیبیانو سره کار کړی دی کور کار ما خپل محبوب پیغمبر لیدلې چې ځان له جامه په خپل غندلې نه حبيبيان دي چې جامه به شه په خپل غندلې بورقه قسم په خدای بورقه د کوي په خپل غندلې سپلې ځان له په خپل غندلې رسول الله مبارک ما لیدلې خپل پیغمبر چې سړی د پیغمبر سنت پری دی په بل طرف روان شي دا بدبخت دی دا بدبخت دی دا پیغمبر په نقش قدم لال شغه کې جدي او ځان کې جدي پیدا هغه کې قبر ولونی او قبر ولوي ونه کې یا بادشاہ له څه پکار کې تکبر جن کې تا ته ته محتاج یې سبا خلک کوټ را کې خاجي دیو کې بیا له خلک کوټ در کې ته خو محتاج یې خلک دعاګانې درته وکي تا ته خلک خیره کې چې تکبر جن بادشاہ له څه قبر پکار دی بادشاہ او قبر حضرت عمر ابن عبد العزيز درینیم کال حکومت کړی دی میلمانه را لید چې میلمانه را لید دیو بلا واغړی پلک پلک کای پلک پلک دی په خپل ور پاسې دی وړې برابر کړه میلمانو وته وی ته خو بادشاہ امیر المؤمنین نو غلام ته بدی ویل وړې به سم کړی وا ما ته بدی ویل وړې به سم کړی وا نو ته په خپل پاسې دی او دیو پلک پلک کای غلام شتا نو کرشتا او خلق رعیت شتا بل چاته ول نه وی هغه سوي وی دی وی نمخ کې عمر او ما چو دیوا میں جوڑ سمولا ام عمر او اسم عمر بادشاہ نہ مخ کے عمر بادشاہ نہ پس بم عمر فرق نہ دی راغلی نو ماغل قبر نش اج دی دے دیو جن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ مینا سر روان دے لوی لخ کر دی وسرا لوی وزیران دی وسرا سمر لوی شخصیت عمر چې رسول الله مبارک یو ذل نسو زل د جنت خوش خبری ور کړی دا یو ذل نسو زل د جنت خوش خبری ور کړی دا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه یو ذل نسو زل اغا عمر اغا عمر چې رسول الله مبارک داغه په حق فرمایلی دي کما نه پس پیغمبر به عمر بو او انه لا نبی بعد ما نفس بنره کبی عمر اغا عمر فاروق اغا عمر فاروق او حضرت ابوبکر صدیق چې حضرت رسول الله مبارک جمعه تنه نو د مسجد نبوی ته نو خې طرف ته ابوبکر دی او ګس طرف ته عمر دی یو لاس کې ابوبکر ونی و رضی الله تعالی عنه بل لاس کې عمر ونی و رضی الله تعالی عنه او دا سې کې صحابو ته مخکړي و ها کذا نبعث یوم القیامت و قیامت پر ورځ به موږ د قبرونو دقه سپاسو اغه شخصیت رسول الله مبارک د جنت د کور د محل خوش خبری مور کړی دا عمر استا محل می ولید کله کې میرا لږه د وردن نشم او عمر استا غیرت را مخ کې جواز نه غوسه در نشي ما محل تبه د ما یادت نه ولین نه وته نا هغه په جلا شو د خوشاله نه ابه کا غار یا رسول الله الله رسول ما په پتا غیرت ده نه وته خو فخر و ما لپاره خوشحالی و ما لپاره لیکن اغا عمر فاروق رضی الله عنه اغا عمر حضرت حذیفه ابن الیمان صاحب السر ده رسول الله مبارک رازدار دی ډیر رازونه دی ورسره د پیغمبر مبارک حذیفه راو غوت حذیفه یو ته پوسته نکوم تاسو خود حضور پاک مبارک ډیر رازونه پراته دي کنه به او ډیر به منافقین درته خولی دي وی او بالکل امیر المومنین لکه ملس پروت ده منافقین ما ته خولی فلان کی منافق فلان کی ده فلان کی زوی منافق فلان کی ده فلان کی زوی منافق فلان کی ده فلان کی زوی منافق ټول را ته خولی وګوره امیر المومنین که غواړي نش ادا ته خولی نش
نشم خولی دا ما سر دا حضور پاک راز دی راز دا طالبانو تا ویما زور تا ویما ویما غمو یری دا که ورطمیو خول جدا منافقینی ناخو بہادر انسان دی اوز بطوروالی طول بٹا گزر ریگی زبای ما سر امیر المومنین نشم خولی دا ما سر دا حضور پاک راز دی راز دا نشم خولی حضرت عمر او جلل ورطوی نا نا حذیفہ ما تا مخایا دا منافقین دا پیغمبر مبارک راز دے خود دا منافقینو پا دے لس باندے یو نظر ورواچا وکی دا عمر نم پا گشتا که پا گنشتا دومرا دا خدا یرا پی غالی بدا دومرا دومرا لکی عجیزی پراترا او دا مینا پا میدان کی روان دے دا دنیا خلق ورسر دے صحاباو قومن جرنیلان دا فوج و دا پولیس مشران و وزیران و مشیران او یو گنڈے تا او خد او دا گریوانی انیو دا غسی دا گریوان دے انیو دے انیو او خلکو تا مخلی او سوی خلکو تا دا سی خلکو متوجہ شے او دا اس گریوانی زان انیو او چی گریوانی سنگ انیو کنا دا خبر آورا نسوی اے عمر یاد دیشی خلق حیران کی دا دیسوی عمر یاد دیشی دلتا بدیو خان سارو دلتا سپلے بدی نوی جامعی بدی نوی شلی دلی بابی او دو خانو چه بمی دلتا او سارو دشپی بمی کورتا بوتل نو پلار برا تاوی خطاب اے عمر تا نبسو جوڑی گی خلق سارو خان بودی ما خامی مالا را ولی تی اوگی بودی اوگی را ولی او مالا دی او خانو دا چلو نو سار پچلم نکوئی گی او خان نشی سارو لی تالا بس جوڑی گی او مالا او مالا آگا کسوئی گواری دانن چی دنیا در نتاوی گی دا سرم دا قرآن دا رسول اللہ مبارک برکت زمارونو بادشاہ با کبر نکی تا کبر سر پارکے بس خدای مقام در کے کہنا عجزیو کا غریبو سرکینا مسکنانو سرکینا قسم پا خدای رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلو صحابو سر یعوذے بناستو زانے اچتنی صاحب بارنا امیل مراغے پتا بوتا نہ لگے دشی پیغمبر علیہ السلام کبھی ہو نو یو سوک شو شیخون زانے چی دیلا بڑا دے بیا دینا کئی او بل ملکن یو بادشاہ جبارن چی بیا کبر جن کئی او درم سوک دے فقیر مختال آہا چی دے غریب دے بیا کبر کئی مالدار لم کبر گناہ دا دا مال خوشتا کن مالدار لم کبر لوی جرم دے لوی جرم کارخانہ موٹر خوشتا کن نو کم وقت تولی کبر کئی تو گورا دا خدای غیرت تا چی مالداری در کئی کنے در خدای پا دی فقرم خوش آلے شکر دی پستر کو جوڑے خدای پا دے فقرم خوش آرہیم اب الکہ خان دے پا لاسو شل دے خدای پا دے فقرم خوش آرہیم اگر خان دے تا تا نودری گی دے تا تا پینزہ وقتا والا دے نے خانان نے کان خلق امستا الحمدللہ صالح صالحان اگر گورنر دے و نواب دے تا تا نودری گی از تا تا والا دے ماں اگر سر تصویح لاس کی نیچ تمہا سر تصویح لاس کی ری اگر بچو پا سمنڈوی مالا خدای تب بچی را کری دا ہوا ہے نمارون کبر خدای بدیشی